ډیره مننه خوري کاک صاحب، ډېر ښایسته شعر مو. دوستانو زه هم سلامونه وړاندې کوم او ښاغلی هادي هادي د پښتو تکړه شاعر وایي: خاوره د وجود مې واخلي بت مې کړي بګوان مې کړي، خاوره د وجود مې واخلي بت مې کړي بګوان مې کړي، سلسلې مې جوړ کړي په شیبه کې بیرته وران مې کړي. ډک د ګونګې غږ یمه له ځانه راوتی نشم، تاو مې کړي په سرو شونډو او خپور لکه آذان مې کړي. زه د دې د حسن انعکاس شمه غزل شمه، دا مې ترنم کړي او ناره د یه قربان مې کړي. چوب شم لکه کاڼې وایم هیڅ هنګامه نه کوم، شړکنده باران شي نګه شور مې کړي ګویان مې کړي. مړې سترګې راواړوي راوخاندي ژوندی مې کړي، خاورونه مې پورته کړي او ستوری د آسمان مې کړي. زه د ژوندانه د فلسفې د ابهام اوج یمه، دا مې سره وسپړي تفسیر مې کړي آسان مې کړي. نور به ریاضت هادي د عشق په طریقې کوم، نور به ریاضت هادي د عشق په طریقې کوم، ګوره که دا پاتې عمر نفس د مسلمان مې کړي. او اوس د ښه شاعر ځوان شاعر شیرزاده ساجد نه هیله کوم چې راشي او خپل شعر موږ تاسو ته راوړاندې کړي. مهرباني. د غزل نه وړاندې یو څو خواره واره شعرونه چې د امید بلو غرغنډو ته مې پوکي ورکوي، د امید بلو غرغنډو ته مې پوکي ورکوي، خو هر ارمان ته چې مې ولې تیزندي ورکوي، او د دیدن تږي مړه کېدل دوی به خندل ورکوي، د دیدن تږي مړه کېدل دوی به خندل ورپورې، او د تندې مړو لوز په خولو کې به تکي ورکوي. او دا د دې سیمې د سپرلی څه بې انصافه ښکاري، دا د دې سیمې د سپرلی څه بې انصافه ښکاري، او چې پې سرخي وي هغه شونډو له سرخي ورکوي. څو د غزل نور شعرونه خپاره باره چې ما د یارۍ په نوم دوکې وخوړې، ما د یارۍ په نوم دوکې وخوړې، او د ګل په لښته مې تغنې وخوړې، او خلک د غوښې نه کباب جوړوي، خلک د غوښې نه کباب جوړوي، او جانان زما غوښې اوبې وخوړې، او ما به هم وخوري بچي خواره ځمکه، ما به هم وخوري بچي خواره ځمکه، دې ځمکې ډېرو له تنې وخوړې، او نن زنګېدم د چا د خیال په زانګو، نن زنګېدم د چا د خیال په زانګو، او د غم په کور کې مې مزې وخوړې. ډېره مننه. او وایي د غم دریاب کې دې پیدا کړم ربه، د غم دریاب کې دې پیدا کړم ربه، پکې مې ټول عمر اوبې وخوړې، او خپله پرده وکړم په څه ساجده، خپله پرده وکړم په څه ساجده، او د دوران خیرو مې جامې وخوړې. یو غزل دی اخیر چې وایي ستا په نظر کې که سور اور نه وی، ستا په نظر کې که سور اور نه وی، او باڼه د سترګو به دې تور نه وی،
او په یو طرف باندې بچ شوی وم په یو طرف باندې بچ شوی وم او که د چارګل پرې څلور نه وی او ما به کور نه لټو ستا په زړه کې ما به کور نه لټو ستا په زړه کې او که د زما په زړه کې کور نه وی او زرزري زلفې مخ د سپینو زرو زرزري زلفې مخ د سپینو زرو او ما تختول خو که پیغور نه وی او په شرمګین نظر به تا نه کتل په شرمګین نظر به تا نه کتل زما په مینه کې که زور نه وی او ساجد به خاورې و په ګور دننه ساجد به خاورې و په ګور دننه که ستا د شوخ نظر ټکور نه وی ډېره مننه